خواسته عدنان ادنی ته چې روشي موږ په خپل کلام سره ولمنځي. عدنان ادنی. بسم الله الرحمن الرحیم. چون اول سمرا بری ملمونه دی کاغا د خیلو د خاورې دی هغو ټولو ته د وړوکي اختر مبارکي چې دا د زړه د کومې نه تیایو. غزل نه مخکې څو شعرونه عرض کړم چې په ما دې وکړلې کنې اختره ولې راتلې، په ما دې وکړلې کنې اختره ولې راتلې، بېله جنان چې تېرې دې اختره ولې راتلې، او واړه کنډر کنډر پرتې دي تا ته نه و معلوم، واړه کنډر کنډر پرتې دي تا ته نه و معلوم، د پښتونخوا واړه کوڅې اختره ولې راتلې، او ته څه خبرې چې خجان او بېلتون څه ته وایي. ناراض صاحب شعر ته چې ته څه خبرې یې چې خجران او بېلتون څه ته وایي، تا ته خو نشته اندازې اختره ولې راتلې. او مننه. ته څه خبرې چې خجران او بېلتون څه ته وایي، تا ته خو نشته اندازې اختره ولې راتلې، او ادني دې بیان کړم په خوله ورسره لاړې تېر شوې، ادني دې بیان نه کړم په خوله ورسره لاړې تېر شوې، دې مې له تا ډېرې ګیلې اختره ولې راتلې. غزل مطلع عرض کړم چې د ستا د مینې هر الزام راباندې ودې لګي، د ستا د مینې هر الزام راباندې ودې لګي، زه پرې خوشحال یم ګلپام راباندې ودې لګي، د ستا د مینې هر الزام راباندې ودې لګي، زه پرې خوشحال یم ګلپام راباندې ودې لګي، او د خجر اور مې که خډونه ټول ایره ایره کړي، د خجر اور مې که خډونه ټول ایره ایره کړي، ته چې ردرومې نه په بام راباندې ودې لګي، او ستا محبت په تهمتونو باندې نه یم زه، ستا محبت په تهمتونو باندې نه یم زه خیر دې غوم دې زه بدنام راباندې ودې لګي. او شعر دی چې لکه سندان به ورته کلک ولاړ وم نه یریږم، لکه سندان به ورته کلک ولاړ وم نه یریږم، ستا د نظر غشي تمام راباندې ودې لګي، او ما که خمار کړي شکریه به یې په یو جهان وي. عدنان صدیق صاحب شعر ده چې ما که خمار کړي شکریه به یې په یو جهان وي، سکی دې راوړي یو ځل جام راباندې ودې لاګي، او په مازدیګر مازدیګر نه یم خو چې زړه یې غواړي، په مازدیګر مازدیګر نه یم خو چې زړه یې غواړي، ښکلې د راشي په مخام راباندې ودې لګي. مننه. په مازدیګر مازدیګر نه یم خو چې زړه یې غواړي، ښکلې د راشي په مخام راباندې ودې لګي، او په هر مذهب به مې جنان درنه ګټم رقیبه، په هر مذهب به مې جنان درنه ګټم رقیبه، سل وري تا ته مې پیغام راباندې ودې لګي، او پښتون مزاج یم د سختو ورځو نه یریږم، پښتون مزاج یم د سختو ورځو نه یریږم، شم دې په دار زه سره عام راباندې ودې لګي. او مقطع شعر ده چې ادني په سپینه لمن نه غوښتل خو وي دی اخر، ادني په سپینه لمن نه غوښتل خو وي دی اخر، بس دې خو تور د چا په نام راباندې ودې لګي، بس دې خو تور د چا په نام راباندې ودې لګي. ډېره مننه، ډېره شکریه.